بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. بخير جوړ تکړه دا پېپټ آباد کې یو ملګری سره ناستم، نو دا کلی مې ډېر خوښ شو. د باغ مونږ خو باغونو کې پسې بهر ګرځو، خو یقینا دا یو باغ چې دی چې په کور کې دننه وي چمن، نو ډېر خوند کوي. او بیا قسم قسم ګلونه او د ګلونو او د میوه هر قسم میوه دې پکې کرلې وي، ډېر خوند کوي. نو زه وایم چې دا یو داسې یو پیغام ورکم دوستانو له شره، داسې وړوکی غوندې کې باغ خپل کور کې سړی جوړ کړي یا اجره کې جوړ کړي، نو یو ډېر ښایسته غوندې کې باغ پکې جوړیږي. او من دغه باغ کې کته ځان ته بیا د ورزش دپاره دارنګې سیسټمونه هم ولګوې چې پکې ته ورزش هم کولی شي، ځکه چې زمونږ د ملګری چې دی د ورزش هم ډېر زیات شوقین دی. نو ډېر خوند وکوي چې تا ته تک شین ماحول هم ملاویږي او بیا ورسه د ورزش دپاره ځای هم درته موجود وي. نو ملګرو ډېره مننه، ډېره شکریه. د لوی الله په امان.